بسم الله الرحمن الرحيم زموږ ټریننګ پروګرام ته خره غلاس درته وایو دا سیو ټیبل ډیزاین کول ضروری دی یا یو مکتب وی او یا یې پانتون وی خو دې ته ورته ټیبلونه به ډیزاین شي لکه مو چې دا یو ټیبل ډیزاین کړی دی مثال دلته د پښتو د دلته یې نیم لیکلی شوی دی د سټوډنټس نیم دی د شاګردانو نومونه او پښتو دری انګلیسي اسلامیات مات او ټوټل او ریزل نتیجه په پښتو یې هم لیکلی شو او په انګلیسي هم لیکلی شو داسې یو ټیبل ډیزاین کړئ کله مو چې داسې یو ټیبل ډیزاین کړلو نو موږ د هر وخت مثال یو شاګرد یا یو استاد داسې یو هغه کې چې یعنې که چېرته په پښتو کې دې 50 نمرې پوره نه کړې نو ته مطلق ناکام یې او که په دری کې دې هم 50 نمرې پوره نه کړې ناکام یې او داسې د نورو مضمونونو کې اوس که چېرته داسې وشي چې یو شاګرد د ریزلټ مثال دلته وباسو کله چې یو ریزلټ راوباسو نو داسې کوو چې که چېرته 50 نمرونه په مثال په طور 50 نمرونه یې کمې نمرې واخیستې مثال 15 نمرې واخیستلې نو دا هغه په نورو مضمونو کې فرض که دری کې کامیاب ده انګلیسي کې کامیاب ده اسلامیاتو کې کامیاب ده او په مات کې کامیاب ده نو ریزلټ د دې ریزلټ بیا کېږي فیل یعنی ناکام کېږي دا شاګرد ده ځکه چې په پښتو کې ناکام شوی ده نو دا بیا فیل کېږي نو که چېرته داسې وي یو د اوریج اوسط ده چې که چېرته اوسط دومره برابر شو بیا نو مضمونونه نه ګوري یعنی مکمل هغه اوسط ګوري بیا یې کامیابوي هغه د اف فرمول څخه استفاده کړي خو دغه چې کله په د ټولو مضمونونو کې فرض که دری کې انګلیسي کې اسلامیات مات په دې کې ټولو کې کامیاب ده او یا په پښتو کې ناکام ده نو بیا د هغې د اف فرمول سره سره د اند فرمول هم استفاده کېږي د اف فرمول اف او څنګ کې ورسره اند یعنی د اند فرمول نه استفاده کړو او راځو دې ته چې خالص د اف فرمول څنګه استفاده کېږي موږ هغه د اوریج اوسط په اوسط طریقه موږ هغه فرمول استفاده کوو مثال دلته یو کس ته په پښتو کې 50 وړي دي په دری کې یې مثال 50 وړي دي په انګلیسي کې یې 50 وړي دي او اوریج مثال په طور موږ مساوي کېږي اوریج کله چې اوریج انتخاب کړو دا سلیکټ کوو اوریج مثال د دې کېږي 50 نو اوریج هم 50 ده فرض که دا یو کس ده د کې اتیا نمرې وړي اوریج شو شپېته اوس زه راځم ریزلټ ته مساوي کېږي اف که چېرته په دا سیل یعنی دا سیل مساوي شو یعنی ګریټر دین مساوي شو د 50 سره یعنی 50 سره مساوي شو نو بیا چی وکړه بیا کامه بیا کورس دا کس پاس که بیا کامه او که چېرته 50 نه یې نمرې کمې وې بیا چی وکړه دا کس بیا فیل که کوس بند انټر دا کس چې دی کامیاب ځکه چې د 50 یعنی دا کس کامیاب ده ځکه چې شپېته مثال دلته احمد ده احمد چې ده 50 نمرې یعنی په شپېته فیصدي اوریج چې ده شپېته ده بس پاس ده خو که چېرته د دې کې کس مثال په دې مضمون کې په دا مضمون کې مثال دیرش وړي دي په دې مضمون کې دیرش وړي دي نو اوسط یې څومره شو درې څلوېښته او دې کاسه مثال په طور دې کاسه په دې کې 50 وړي دي
د چشو کامیاب شو او دې کاس مثال په تور په دې کې دا مضمون کې سالوی خوړی دی بیا ناکام شو خو بیا په دې انګلیسي کې فارس کاتیا وړی دی او سته لوړی کې بیا پاس شو اوس موږ ته دا ښیي چې په دری کې هو یعنی ناکام دا ځکه د 50% نه ده پوره کړي یعنی 50 نمرې نه دی اخیستي ناکام ده خو دلته موږ ته په ریزلټ کې پاس ښیي چې دا پاس ده کامیاب ده نو اوس موږ راځو دې ته چې اوس دغه فارمول باید داسې وشي چې که چېرته په دری کې هم ناکام شو نو دا کس مطلق ناکام ده نو راځو بیا د دې فارمول د اف فارمول سره سره بیا څنګ کې موږ لیکو اند مساوي کېږي اف او بیا اند اند موږ بیا قوس شروع کوو بیا د دې نه وروسته موږ لیکو چې دا سل ګریټر دن مساوي مساوي دا مقصد چې که 50 نمرې چا پوره کړې نو دا کس دې کامیاب وي 50 بیا کامه لګو کامه بیا داسل بیا ګریټر دن مساوي 50 بیا کامه بیا داسل بیا ګریټر دن مساوي 50 یعنی که چېرته انګلیسي ته داسې یو ټارګیټ ویر کړلی شي چې یعنی دغه که چېرته اویا وي مثال په انګلیسي کې چا اویا نمرې نه کړې پوره بیا دې دا ناکام وي خو موږ د هر مضمون ته 50 ټارګیټ ایښی ده یعنی که 50 نمرونه چا کامې په هر مضمون کې ویړې هغه دې ناکام وي نو راځو بیا دې ته چې اوس بیا کامه لګو او بیرته بیا داسل بیا ګریټر دن مساوي او 50 بیا کامه بیا داسل او داسې د ټول مضمونونه په دې شکل سره انتخابیږي بیا ګریټر دن مساوي 50 بیا راځو موږ دلته کوس بندوو او کامه لګوو او مس کورس یعنی پاس ی پاس په یوازې تاسې په پښتو کې هم کړلی شئ چې ولیکئ چې کامیاب بیا کورس او بیا کامه بیا کورس یعنی که چا 50 نمرې پوره کړې کامیاب دی وي او که 50 یې په هر کوم مضمون کې پوره نه کړې هغه دې ناکام وي د نه وروسته بیا لیکو چې فیل کله مو چې فیل ولیکلو کورس لګوو او انټر کوو او بخی کاوس مو نه کړو بند او کاوس بند کړو بند شو خپله دلته کاوس کېږي چې بند شو نو فارمول پاس په فرمیله بار کې مفتخ کریږي چې پاس په فرمیله بار کې شته دغه کس چې ده احمد چې ده دا ناکام ده ځکه ناکام ده چې په پښتو کې یې 45 نمرې اخیستې دي نو که چېرته 50 نمرې پوره کړي 50 نمرې پوره کړي نو دغه کس بیا کامیابیږي اوس انټر کوم دا به پاس شي او داسې ده نور دا فرد ام دغه فرمول په د نورو سیلونونی اپلای کوو اپلای په دې کې دا کس چې ده کامیاب ده دا کامیاب ده دا فاس ده دا پاس ده دا فیل فیل ده نو ورځو کس وي چې فیل په چي کې ده دا په پښتو کې فیل شوی ده او داسې مثال بل کس ده دغه دیږې بیخي په انګلیسي کې 0 نمرې وړي دي یا مثال په طور 1.5 نمرې وړي دي بیا هم فیل ده او دغه سی مثال دا پاس د ټول نمرې خې خستې دي همداسې دغه اسد چې ده اسد نمرې چې دي 45 دي په دې دری کې دا هم ناکام ده نو داسې یو فارمول څخه تاسې استفاده کړلی شئ هر څو دې ته چې که چېرته موږ وغواړو چې د پاس یعنی د کامیابو کسانو لپاره شین رنګ انتخاب کړو او د فیل لپاره سور رنگ انتخاب کو نو بیا موږ داسې کو چې دا سیلونه ټول سلیکټ کوو راځو کنډیشنل فارمټ ته کنډیشنل فارمټ نه وروسته منیج رول ته منیج رولس کې دا به ډیلیټ کړو او راځو موږ نیو رول ته نیو رولس کې موږ سرسره د فارمټ اونلی سیلز دات کانټنټ موږ دا سلیکټ کوو او دې نه وروسته سپیسیفیک ټیکسټ specific text نه وروسته دلته لیکو چې پاس کسانو لپاره چې وکړه د کامیابو شاګردانو لپاره داسې وکړه چې هغې ته شین رنګ انتخاب کړئ یعنی شین کلر
رازو اوکی او رازو اوکی او بدل انتخاب شو اپلای هغه کسان چې کامیاب شوی دی هغه ټول شنه کلر کې شو اوس رازو بیا بیرته نیورول ته نیورولز کی سیلز او دلته لیکو چې سپیسیفیک ټیکس او دلته بیا لیکو چې فیل اف آی ایل فیل یا ناکام لیکو هلته مو چې چی لیکلی شوي دی هغه بیا لیکو هر څو دې ته چې اوکې کوو یې فارمر ته ځو فارمر کې دې دپاره سور کالرز انتخابو اوکې او بیا اوکې اپلا رازو اوس کسو ګورو یې چې یعنې کامیاب کسان لپاره شین کالرز او د ناکام کسان لپاره سور کالرز انتخابو رازو دا چې کچیرته پښتو کې موږ دا فرمول یعنې دا پاس او فیل په پښتو کې لیکو چې کامیاب او ناکام دلته رازو یعنې دلته انتخابو دلته زه لیکم چې پښتو کې کامیاب لیکم او دلته د فیل په یوازه زه لیکم چې ناکام لیکم انټر کوم اوس دا کسان چې دي ناکام دي کامیاب دي او دا بیرته داسې لیک کوم اوس که چیرته کوم کسان چې یعنې کامیاب دي هغې ته کامیاب لیکي څوک چې ناکام دي هغې ته ناکام لیکي سور کالرز ختم شو شین کالرز ختم شو بیرته بیا سلیک کوو کنډیشنل فارمر ته ځو منیج رول ته ځو منیج رولز کې دا هغه انتخابو یا ډبل کلیک کړو دلته لیکو چې فیل په یوازه ناکام لیکو پښتو کې لیکو چې ناکام اوکې او دلته شین کالرز کې پاس په یوازه زه لیکم چې کامیاب اوکې اپلا او دغه ناکام ته سور کالرز انتخاب شو شین کالرز کې موږ سره کامیاب صحیح نه ولیکلی شو ځکه چې یې مې غلطه کړي وه نو رازو دې ته کامیاب لیکو اوکې اپلا نو اوس به داسې شي په دې شکل سره به تاسو هم پرکټیس وکړئ او د فارمولې په یاداشتې سره وکړئ یاداشتې کې خپله پرکټیس په وکړئ تمرین په وکړئ نو انشاءالله چې فارمولې ډېرې مشکلې نه دي انشاءالله راتلونکي کې به نورو فارمولې هم درته ښیو او کومې وړاندیزونه یا کومې غوښتنې مو وي مو سره شریکې کولی شئ او زموږ چینل سبسکرایب درنه هیر نه شي چینل خامخا سبسکرایب کړئ ځکه چې راتلونکي ویډیوګونه به تاسو ته بیا د سکرین په پرده ښیلی کیږي یا د موبایل په پرده تاسو ته ښیلی کیږي چې نوې نوې ویډیوګونې جوړې شوي دي او تاسو یې وکړئ مننه واخلئ.